رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. صدق الله العظيم. فمخ رکو کے اللہ تعالیٰ دا حشر او دا نشر متعلق دو واقعات اغا بیان کرل چہ دا مرگ نرستو دوبارہ جوان اغشتے او اللہ تعالیٰ بدا ٹول انسانان اغا جوان دکھئی. د دې مثال الله تعالی په دنیا کې پیش کو. د یو واقعې تعلق ابراهیم علیه السلام سره و، او د دویمې واقعې تعلق دا د عزیر علیه السلام سره و. اوس په دې آیتونو کې الله تعالی د صدقاتو متعلق چې کوم دنو احکامات هغه بیانوي. د انفاق فی سبیل الله فضائل چې د دې فضیلت څه دی او په دې باندې به انسان ته څه ملاویږي، او ورسره ورسره د انفاق فی سبیل الله شرایط هغه بیانوي چې کومه صدقه د اللہ تعالیٰ په دربار کې د مقبولیت هغه مقام ته رسیږي، نو د هغې دپاره شرط څه دی، نو هغه شرایط چې کوم دن هغه بیانیږي. او بیا ورپسې آیاتونو کې به د هغه خبرو تذکره بیانیږي چې په هغې سره خیر خیرات او صدقات هغه ضایع کیږي او باطلیږي. د دې آیتونو خلاصه دا ده چې کم سړی د الله په لاره کې خپل مالونه خرچ کوي، نو الله تعالی به ده ته د یو روپۍ په بدله کې، د یو پیسه په بدله کې د اوو سو روپو هغه ثواب هغه ورکوي. او د دې خبرې وضاحت د مثال په تور باندې کوي، په مثال سره. لکه یو دانه چې دن سړی وکري، د هغې نه اوو ډکي هغه زرغون شي، او بیا په اوو ډکو کې اوو وږي وي، او په هر وږي کې سل سل دانې وي، نو د یو دانې نه ګویا اوه سوه دانې هغه زرغون شوې. نو دکسې الله تعالی چې کوم دنو
د یو انسان نیکی چې هغه په اخلاص سره وي نو یو په 200 هغه زیاتای. حضرت تبلیغی حضرات وای کنه چې د الله په لار کې د یو روپۍ اولګولا نو الله تعالی به د یو روپۍ بدله په 200 نیکو سره درکای. یعنی د یو نیکای بدله د په 200 بدلیږي 200 سره. نو یو خو الله تعالی په دې کې د انسان د صدقو قدردانی هغه ذکر کوي چې ته د الله تعالی په لار کې یو روپۍ خرچ کړې او الله تعالی ستا په عملنامه کې د 200 روپو ثواب لیکي. الله سره څومره لوی قدر دی. او بل د دې په زمن کې د آخرت هغه ژوند قیامت ثابت شو ځکه دهریان هغه د الله تعالی د وجود نه منکر دی، د آخرت د دوباره ژوند نه منکر دی. هغه وای تاسو دا مالونه چې خرچ کو نو دا ضایع کوی، ولی ځان له استعمال کوي، بس دک ژوند چې ختم شي، انسان مړ شي، خار شي، کیسه خلاص شي. الله تعالی دې دای کې آخرت ثابتای چې ته په دنیا کې د خپل ضرورتونو ما سیوا مال خرچ کې نو داغی په بدله کې با په آخرت کې تا ته یو په 200 نیکای درکای. چې یو نیکی دی وکړه الله تعالی به یو په 200 سره زیاتای. لکه یو روپۍ دې خرج کړه دا یو نیکی شو، یو روپۍ دې خرج کړه نو د 200 روپو ثواب الله تعالی تا ته درکای. نو چې الله وای چې زه په 200 بدلوم او په آخرت کې به درکوم، نو د دې نه زمنن آخرت ثابت شو. او بل د صدقه شرایط چدن هغه ذکر کوي، لکه څنګه چې یو دانه وکړي او دا غینه وړ کی راځرغونیږي، نو دا غي د پاره شرط داده چې هغه تخم به عمده وي، خطهم به وي. او هغه ځمکه چې کوم هغه چې څوک کار والده زمیدار هغه بم تجربه کار وي، پوه به وي، د کاروندې ټیم بم پیژني، طریقه بولم ورزی. او دک سے چپکم ازمک کی تخم نالکی تخم کری اغزمک بم چکم دن عمدوی بہترین زمک بوی خزمک بوی. نو چکل تخم بہترین وی زمیدار تجربہ کار وی او زمکم عمدوی د کروندے د پارا جوڑ وی، نو پدا سے زمک کی چی تجربہ کار زمیدار بہترین تخم او کری، نو د یو دانین الله تعالی وړ کی درون شتا سو بلیدری د غنم چراو زندا یو داسې جنبک هونته کی وی. نو تاسو وګورئ دې کې بیا په یو جنبک کې کله شپک تی لای ولاړی وی، کله پینځه تی لای ولاړی وی، کله سلور وی، چې سورا او چې کم د لل مزمکی وی خواره مغی کې یو یو تی لای راوزی. او دا زوم استاد د مټ مزمکی چې کم دین په دې کې داسې جنبکونه هونته کی راوزی. نو چې بهترین زمکه وی، خطخم وی، خزمیدار وی، صحیح په ټیم باندې کاروندو کی، نو د یو دانې نه الله تعالی وو وگی زرغون کی، یعنی وړو کو کی وو وگی وشي، او په هر وگی کې سلسل دانی وی. نو چې څنګه الله تعالی د یو وگی نه د یو دانې نه 200 دانی جوړ کړي، دک سے الله تعالی بستاسو د یو روپۍ نه 200 روپۍ جوړ کړي. یعنی د یو روپۍ چې کم اجر دی الله تعالی به د 200 روپو عمر اجر تاسو لاله کی در کوي. نو چې څنګه د خطخم خزمیدار او د خزمکه د پاره کم شرایط دي، دک سه د اغه مال د پاره هم چې کوم دا شرطونه دي چې الله تعالی د یو انسان یو روپۍ په یو په 200 باندې بدلی، دغه د پاره شرط داده چې دا مال به حلال وي. حرام مال که ډیر مال سړی صدقه کی هغه ته څه فایده هغه نه ورکوي. نو لومړی شرط ولا دا دی، مال د دې مثال له تخم دی، مال به چې کوم دی نو دا به څه وي، حلال به وي. او دویم چې کوم ځای کې مال لګی، یعنی مال لګونکې څنګه چې زمیدار تجربه کار وي، دک سه مال لګونکې هغه به مخلص وي. یعنی د مال د لګولو په ځای باندې چې اولګی، دا نه چې بې ځای ځای کې چې کوم مال اولګی، انو هغه نه چې دا هغه په زړه کې
اخلاص وی او خودنا ریا وغیرہ پکی نوی او بل چې څنګه هغه د پاره اومدز مکه پکار دک کسی د مال لگول مصرف پی جندل پکار دی چې دے دا مال لگئی نو دا به پخپل مصرف کې به لگئی پی جنی بزائے چې کم زائد لگول ضرورت تے غریب دے غریب ته ضرورت تے ال تک لگول لی دغه رنگ چې کم دنو د جهاد پی سبیل الله کی ضرورت تے د اعلی کلمۃ اللہ د پاره لگول لی اس یو سړی د کبڈی په میدان کې اعلانو کې چې زما د طرف نه 1000 روپۍ شوې نو دا خو یو په 200 نه بدلی دا خو د الله په لاره کې خرچ نه شو دا خو د مال ضایع شو بلکې د قیامت پر ورځ باندې الله د نه پدې تپوس کوي نه چې کم ځای کې ته خرچ کې چې د خرچ هغه ځای عمده وي هغه د هغې مصرف وي او د هغې د لګولو ځای وي نو چې کله مال حلال وي او لگون کی کی خرچ کون کی کی اخلاص بھی ریا او خودن نوی او د مال د لگول زای چکنن اغا شرعن مناسب بھی او صحیح زای بھی پدی طریقہ بانے چھ دیو انسان مال اولگی خرچ شی نو دیو روپے پا بدلہ کی والا دو 100 روپو ثواب او اجر اللہ تعالیٰ پا عمل نامہ کی اغلی کی نو دی مثال پا طور بانے اللہ تعالیٰ منگا تاسو پوکی فرمائی مثل الذين مثال اعكسانو ينفقون اموالهم چدی خرچ کئ مالون خپل فی سبیل الله فلارد الله تعالی کی کمثل حبۃ پشاند اغدانی دی انبتت چ اغزا دانا رازرغون کی سبع سنابل او وگی یعنی اغه او دروزی را زرغون کی او په هر دروزه کې ځان ځان لخپل خپل وگی وی او په هر وگی کې سلسل دانی وی سبع سنابل او وگی فی کل سنبلۃ 100 حبه او په هر یو وگی کې سلسل دانی وی الله تعالی وی دا اللہ پلا رکی دا خرچ کون کی مثال اندک کسی دے واللہ یضاعفو او اللہ تعالی زیادتی لمن دا آغا چا دا پارا یشاؤو چو غاڑی دا ایخو مثال ذکر کو چی یو پا او سوا اللہ تعالی چو غاڑی دا دینیم زیادتی چی سور لو غاڑی نو آغای زیادتی دلا ولی وجس دا واللہ واسع اللہ تعالی پراح دے دا اللہ تعالیٰ پا خزانو کی کمین رازی چو سمر زیادت والے کئی نو پا خزانو کی کمین رازی او علیم اللہ تعالیٰ پوا دے چو دے انسان کی سمر اخلاص تے پا سمر اخلاص سر دا زما پا لارا کی خرچ اکو نو دا آغا اخلاص مطابق دا اجر او ثواب آغا زیادتی اس اللہ تعالیٰ پا دی آیات کی دا صدقی چکمدنو شرائط ذکر کئی چھ داخل شرط ام دادے صدقہ علا دا مقبولیت مقام ترسی چھ تا اغی پسی تکلیف او زبادن چکمدنو تابع نکے صدقہ دے اکڑا نو دا تا دا اللہ دا پارا اکڑا دا چا مخ لیاز دے ندے کڑے ندے چا دا مخ اکڑا زان لدے اکڑا دا آخرت دا پار دے اکڑا دا اللہ دا پار دے اکڑا نو چھے دا اللہ دا پار دے اکڑا نو بیا چھتا چالا صدقہ ورکے نو اغا تا با تکلیفم نو ورکے پا اغا بانی با احسان اغم نجتاوے نو چھے کلا پا صدقہ کی تا پا یو سڑی بانی احسان جتاو نکو او اغا تا دے تکلیف ورنکو انو اللہ تعالی وی چھے دا صدقہ دا دا مقبولیت اغا مقام ترسی او دا دی صدقی با دسر نس یروی چھے دا بزایشی او نہ بدے پا آخرت کی غم جن کی گی چھتا دی با ماتا آخرت او ثواب اغا ملاو نشی او بل اللہ تعالی دا صدقی منفی پہلو ذکر کئی کہ یو سڑے چان سوال اوکی او دا سرا سشے موجود نوی نو دے دے اغتا معقول عذر اوکی کہ دا عذر نرستوم چکم دنو اغا خیر غختون کتاب پسی لگی دل دے او تا ماپ کئی نا او تا اغلا بیا خیر امور کی او ورپسی یو سو خبر امو کی
نو الله تعالی وی چې د دې خیر ورکولونه د دې صدقې ورکولونه چې ورپسې تا هغه په تکلیف کې مبتلا کو دا ښه خبره دا بهتر وه. صدقه به دې نه ورکوله خو کم از کم هغه ته به دې ښه خبره کړې وه، او که هغه ته تنګ کړی نو تا به هغه ته عفو او درگذر کړی و. دا ښه خبره او دا عفو او درگذر چې کوم نو دا بهتر دی د هغه صدقې نه چې هغې پسې تا خبرې وکړې چې اوس خیر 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 والا د ته مخې ته ولاړ دی او تو ته یاره معاف که نشته هغه هم بیا تا پرېږدي نه تو ته ورکې یو لس روپۍ پیا چې والا غټ سنډی کار نه کې دک کسې ګرځې هلکه مزدوري کو که نه تا له څه چل دی اوس صدقه دې هم ورکړه ورپسې دې یو څو خبرې هم وکړې. الله تعالی وایي د دې صدقې نه نه ورکول خو د دې نه بهتر دا وه چې تا ته یو څو خبرې ښې کړې چې بھائی سشیش نشته را سره او الله تعالی دې ستا دپاره غیبی اسباب برابر کی چې ته دې خیر نه خلاص شي. اوس تا ولې صدقه هم ورکړه تور پسې یو څو کنځلې هم کې بدرد ورته هم وایې نو دا خیر خو ته د دې دپاره صدقه ورکې چې هغه نه ته تکلیف لرې کې او خو ته الله په تکلیف کې مبتلا کو. نو الله وایي چې دا ښه خبره یا دا درگذر چې تا خیرمار تنګ کی هغه عفوه درگذر دا بهتر ده د هغه صدقې نه چې هغې پسې یو څو خبرې ور وشغی. نو فرمایي الذين آكسان ينفقون اموالهم چدر دای خرج کای مالونه خپل فی سبیل الله فلا رد الله تعالی کی ثم لا یتبعون او بیا دای نو نتابع کای ما اغمل پس انفقو چدی خرج کړي منن احسان ولا اذن او نه تکلیف، یعنی مال خرج کو صدقه ورکړه او مخکې په هغه باندې څه احسان هم نه اړی هغه ته څه تکلیف هم نه رسوي. الله وایي لهم اجرهم عند ربهم د دوی دپاره اجر د دوی دی په نیز د رب د دوی ولا خوف علیهم او نه به سیره وي په دوی باندې ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجن کیږي. قول معروف اغه وینا ښه یعنی اغه ښه خبره و مغفرة او دغه رنګ د خیرمار په تنګولو باندې چې ته پې تنګ کې تا تنګ کې بعضې خیرمار هم سم لکه چینګم سړی پورې ننختی چې څو پورې د نه څه شی نه هغه څه پرېږدي دی نه. نو که الله تعالی وایي که تی تنګ کړې ډېر زیات نو ته ورته خیر دی عفو وکړه درگذر ورته وکړه او ښې خبرې ورته وکړه او رخصت یې کړه. اوس که تی ډېر زیات تنګ کړې دې خواته چې کوم چلای سپینې هغه پسې ننختی دی اته وته شکرای والا ډکه کې چې راشه والا سنډه دغه سې ناستې کار نه کوي او موږ پسې نختی نه کار ته سړی پرېږدي یا چې کوم نن دغه سې دکاندار دی یا ترې شرکی داس بعض وخت کې مخکې خو به دغه ځایونو کې نختی و سړی پورې او اوس خو بازار کې بس د بازار د سر نه شروع شي نو یو طرف در غرمې پورې خلاص کړي د غرمې نه مازدیګر پورې بل طرف ول خلاصې لیږیایي خو پنځه منټه پس دکانداران ته یو یو راځي انو هغه تنګ شي بس هغه ولم یو پنجه یخې وي یا دوه روپۍ ولا یخې بس هغه ول ورکوي. نو دا خو د دوی کسب دی خو الله تعالی وایي چې بس ټیک ده د هغې کسب دی خو تی ته ورته ښه خبره وکړه او که چرې ورکې ولا انو هغې پسې چې کوم نن خبرې ورته مه کوه. د دې صدقې ورکولو سره دا خبرې کول دا د صدقې نه ورکول ته بهتر دی. نو دا د صدقې چې کوم نن د ساتلو د فاره الله تعالی دې دی کې یو شرط او یو اصول هغه بیانوي. قول معروف هغه وینا ښه یعنی ښه خبره و مغفرة او درگذر او عفو خیر دا بهتر دی من صدقه د هغه صدقې نه یتبعها اذا چې ته تکلیف ورپسې کې یا چې ته تابع کې هغې پسې تکلیف یعنی تکلیف ورته ورسې د هغې په ذریعې سره. والله غنی الله تعالی وایي چې ته مې مالدار کړې ته مې د دې جوګه وګرځولې چې ته بله خیر خیرات ورکول شي. نو که تا نه دا مال واخلې او غریب دی کې نو الله تعالی خو بې پروا ده چاته خو حجت نشته جګین چې تا ته حجت دی یا ته غریب ته صدقه هم ورکې او ته خبرې هم کې نو الله تعالی تا پورن په دې جرم باندې نیول شي دا خو جرم دی په دې جرم باندې تا الله تعالی پورن نیول شي خو چې الله تعالی بې پروا ده تا باندې پروا نه کوي او الله تعالی په دې جرم باندې تا نه نیوي نو دا د الله صفت الله تعالی حلیم دی بردبار دی.
واللہ غنی، اللہ تعالیٰ بے پروا دے، حلیم او بردبار دے، صبرناک دے، پورن پو گناہ بند انسان رانی وینا بیا توقی دے. مثل الذین، مثال لآغ کسانو، ینفقون اموالهم، چدی خرچ کئی مالون خپل، فی سبیل اللہ، پلار دا اللہ تعالیٰ کی، کمثل حبت، پشاند آغ دانی دے، انبتت سبع سنابل، چی زرغن کی دا وگی، فی کل سنبلت مئت حبہ، او پہر یو وگی کی سل دانی وی، واللہ یضاعف، اللہ تعالیٰ زیاتی، لمن دا آغ چا دا پارا یشاؤ چی بی غاری، واللہ واسع علیم، اللہ تعالیٰ فراح و علم والدے. الذین آکسان، ینفقون اموالهم، چدی خرچ کئی مالون اخپل، فی سبیل اللہ، فلار دا اللہ تعالیٰ کی، ثم لا یتبعون، او بیا دی تابع نکی، ما آغ صدقی پسی، انفقو چدی خرچ کڑی دا، منن احسان، ولا ازن او نہ تکلیف، لهم اجرهم، ددید پار اجر ددید، عند ربهم، پنیز درب ددی، ولا خوف علیهم، او اس یربنی فدی باندی، ولا هم یحزنون، او نبدی عم جن کیگی، قول معروف، اغخ خبر، ومعفرت، او عفو او درگزر کول، خیر بہتر دی، من صدقت دا اغ صدقینا، یتبعها ازا، چت تابی کی اغی پس تکلیف ورکول، واللہ غنی، اللہ تعالی بے پروا دے، حلیم او بردبار دے.